السلام علیکم یارو. او وعلیکم السلام خان بخیر. څنګه حالات دي؟ خیر کینا څنګه حال دي؟ خیر دي. یار خان دوبره و شو دو پرنی صاحب منو پر مراد کی صاحب کتابو کوم دے کو سور کین نہ کنا چی گور ما د چو ٹل دے او کارو ندی اوتے یار خان ا دو پلان نی کو ڈیر جائے دا پرے تے او کچھ دا کار کر سو منو کو خوب کم جا رے نہ مڑا اے مو بس چ سرداریات کرے بو زما او دا ما یاد اختار کو اعلی خیالات تے بدل کو هم بس خیالاتی مڑا غریب غریب نہ چلو کا خان جتا لاڑ شاہ او خوش کارو کا او زمائی سما تراوا زدن اجگار نے زدن اجگار نے زدن اجگار نے زمائی یوان رکھو نامالی کا ایلا خبر نہیں چیز سی رسول کو خیلی زدن اجگار نے مورے ما تنین بسکول کے چیز تا سبا پیس جمعا کنو نو سبا بستا انو مونگا کٹ گو نا بچی ستا انو بنا کٹ گئی اوز بستا بابا راشی ستا فیس پجے مکی چل لے خیر خودے واڑو مور دے داس پٹی پٹی خبرے کوئی دے سلیم دے سکول فیس جمع کول غواڑی اسی نے چنو مول کٹ کی اے سیڑے رے مال جنو مول کٹ کی گی اخر من دا نمبر پیسے گٹو سدا پارا ہاں تے کینا ضرور ٹے روڑا او بھائی پرے دا تے چا دے عمران دا خر راغلے کنا راغلے مرانا راغلے یہ سڑی سے نو کریم دے تے لو کو پاسے دا خرچ کرے نہ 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 انشاءاللہ یہ ورک کرتا ہوں کوئی دن ملاو خوب چڑتا امیران تو اللہ تعالیٰ آسمان نہ راہ کر دے وہ غریب خلق چکار کون سے کور بچی نہیں کر بیس لاکھ دا گنو منافع تیس لاکھ دا باغن منافع پچیس لاکھ دا ٹیکے دار آئے تول رسیدونا پاکے پر کیس کی دی تاسو چک کولے شکل نامن شی زما پتا پورا پورا یقین دے چھتا ہوا مالا دوکا نہ راکے او کچھ چلتا ہوا مالا دوکا راک لگا نا نو تا تا مخکری منشی خویات چی گنا چھ داغی کفنم نصیب نشو نخان بابا منشی دیر خسڑے دے دغلا سڑے نه ده تاسو رونو دې خلک یې ټول راس خوش ته شو پسې ګرځي او بل رونو چرته دي هغه ته کوم څه هم دا وایي چې یو ځای وکې نه یار خان بابا د خان لالا په تومره خراب مازغدي تومره خراب مازغدي چا په پوزه بچم نه پرېږدي هغه سره بیا موږ څه خبره کوو تاسو ورته څه نشه ویلې کنه زه خو ته ویلې شم کنه زه راته وایي چې هغه دې چرته خان بابا به نور چرته بخار کې یو ډمه لیدلې ده شپه ورځ د ګلناز بالاخانه کې پروت
ګوره ته ماته سم پس زیاتوې د غمزدو غم پس ستمګان که ستمکان دي سبانه کي ته په ما باندې کوې ستم پس مجره ختمه شوه تاسو ستلی شئ ځکه چې دلته یو تماشبین هم نشي ایسارېږي زمونږ ټیم ختم شو ګلس تماشبین ستا ګډا ته راځي او زه زستالی و نیم نوی پا کلی که زندگی ستان بغیر تا هیس شیخ خوند را کهی او بیا پا ما که او تماش بینو که دیر روی فرق با فرق پتا تا دی خان ما تا نم زکا چی زما مجری تا ناس یا خود کلی خانی آیا چر تا ملک ما تا طول یو برابر دی و د زړګي سره د زړګي سره دا فرق پتا ته اله معلوم شي کله چې زه تا په سړو لګي درسره بوځم هغه که توپک په درزاوې او که نوټونو بمبار پوه شوې ستا غوندې ډېر لیونی شکان په سړکونو باندې سروالي بروالي ګرځي ته به پکې خبرې نه کوې زه کاکا سره خبرې نه کوم ولې بلے بلے کاکا سر خبر نہ کے ہر وقت میں کاکا بازار تزی اما بازار سر نہ بوجھ بس ما در دوی کنا ز کاکا سر خبر نہ کو دا ولی ولی ما در خبر نہ کے دد دانا ز کا بائیکاٹ کر دی چ دے تا خار تا نہ بوزی ولی ونیا جو خطا خار تا ز کا نہ بوز ما چ بیا دی تعلیم خرابی او ہاں یو خبر بیا سادا کدا دل تا پتہ نہیں کی فاس رانل لے نو بیا بازار سر دا خبرو بائیکاٹ زمائی ہاں ٹھیک دا کاکا جی دیزل بزا پس راضا خو بیا خوا میں خار تا بوزی کنا بیا خوا دی خار تا ضرور بوزنا او خود ایسی اندو بادر مانگی کو بس خوا بائی کارٹ ختم کر بلکل ختم شو برندار سنگا چند دیس موٹے موٹے اشتاو کنا با ایفیر لیکن منگا کان سای منڈی ہوئی تاس دوانا کینے زدا دی لارم او روٹے روڑم ضرور دینا خم تخان بابا توی تا روٹے ہوڑا جی بی بی چرتا گا او چرتا ادو خان لو تشپانی ٹور شکان تشپانی کا بھائی جی بابا کمی سیکھی راوتی ہم دا شگا بتی راوا تھا باقی یوسف خان آگا خوم ہمیشہ شیربانو را بس دبانی بے بارتا گوری شو وقت دل روڑا مو وقت نو کباو کسی چلو شو خوزا مولا
لالا ته بیا بهانه کوم او په سبانه بیا ښار ته ځان رسوم. یار کمره تا په خار کې څه لیدلی چې روخه پسې روانې؟ ولا لا خار ته نوکری پیسې زموږ خار کې زما څه کار دی؟ دا څنګه نوکری کتل نه چې روبانه ته خلاصې؟ دا نوکری څه بازار کې نه ده پرته کانچې، بس لاړ به شم راوا به کور ته به راځم او یا به ما پیسې کور ته راوړي، خو نوکری پسې به زموږ ګرځم نو نوکری به راته ملاوي کنه. پرېږده سړیا دې ټیک وایي بنگڑی چولی جابر خانہ ډیر زور اور دی قبضہ میں ش زور اور کی او تو زور اور نہ قبضہ ہستر تو جابر خانہ دتے او زما دو سلو نہ خبر ہے او دی ستا زما کی کی مسئلہ واپ کروڑا واپ کروڑا سکی قبضے
چې زما پر روزګار کې د خپل روزګار جوړ کړی دی. ما معاف کا خان، زه معافي غواړم. معافي مانه نه. هلو، دسه خبرې وکړه. الو کاکا جی، ما معاف کا کاکا جی، ستادی سیزم کا سو چی زمانی سیزم کم والا تول جی غرب رستا پنم کم خو ما دا دی بلا نخلاص کا، ما دا دی بلا نخلاص کا، ما معاف کا، ما معاف کا کاکا جی، ما معاف کا. گویا شرط مغا زور دے بمبے کا. ٹھیک تھا، بیا دے چگے ہونا. بچا چې الله مهربانی دا هغه د تیلو په ځای اوبه هم بلیږي. خو بخره، نو اوس په اوبو د روټۍ مینه چاته ماتیږي؟ لالام په صرف کرهي لال را کوي دا گاڑی بوتھی خیر کی گاڑی راشی ہاں خود ظاہری جو تم نے پسپیٹ کا روان ہے وہ نہیں کی بنا دے موسم بنا رہا تھا خیر کی حضرت آئی وائی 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 کیوں یہ وہ جنم ادا سوکتی تدی شکل نو پی جنی ناک سوکتی آئی وائی وائی اسپتال نہ ہوتے ہمارے وائی وائی چوت سو میں کھا کر سام وائی وہی مڑے تباہ میں تباہ مگنی ہوئی سب گزارے رہا ہوں نکڑے تو تک آج بی بی دے بالکل ٹھیک دے دے بکلیش وہ ٹھیک دے میں کلا وہ تا تن دب تب میدہ کی مٹھو لڑو کی چپ چل شوی جی وہی لڑو کی میدہ کی کم دے وہی کرا زمان پہ میدہ کبھی رشتہ کرا تاری دے بھی دی جاتا وہی مارو ایکس رے کلی تو بالکل ٹھیک ٹھاک وستا ایکس رے مشین خراب تے تا بلا پورا ایکس رے مشین کی کمڑا بےروزگار ہے نو کرے پچھے پر در پدر دیکھیے ہوا ماں تو اس بالکل بے فکر شاہ جو اپنے بابا تو ہے ماں اب اتایا بنا کرے بند ہو سکی ہاں میرا بی بی خدے خود اس طرح بابا پر زبانی یقین بو آرے آمین
جی بی بی خان بابا وہ دیکھ نہ ویکھ دے کمرہ کرے خان بابا وای بچے سے سے نہ ہڑے خوشحال ہے خان بابا متا سری خبر کو جا وای وای سے خبر ہے خان بابا سما گاڑی سر نہ دیو غریب لک ایکسیڈنٹ شروع تو خوب ہے کہ او الگ مول خلو دے نہ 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 بچتے بچے سے لے کے ڈر پیسے بد ور کھڑے زار میں تخلاص کرو نہ خان بابا غیر تعلیم یافتہ لتے ہو بے روزگار دے ما وے کو چرتا نوکری ملو کتنو مالا یا قبا ہمشی خما وی چر ڈاکٹر تیمور زید بار مکنا روان دے اور زفرم جستا و ادا غصر و شکستا خو خیل خان بابا تو سنا مان دوز نتنگی زلاوات نکو ما زبا سبق پی ما وقف مقلے وقف مقلے دہار مور پلار دار مانی چی داغوی اولاد دے داغوی پچند کے دخپل کورشی خان بابا چیزو سبق پورا کما اندو بتاست اخپل فیصلہ ورم خو یاد ساتے اگا نو کرے والا خبرہ او یاد امینا مارے خان بابا او جیب کی گولی بیچیب نیشتے مونا پیسے دیر چلتا جام دیا نو پیسے دیر مارے نه خیر را لو نه خبر را نه لا او سر ده کوئی انتظار نه را ره ولی ده او طرفا وای رجی را نویشتو بڑی خوشنه چه را نه دون انتظار ما استاو سن اما تو برا آقا خان بابا سر ده خبرو آقا خبری نه بسرا کاتا اما نوکری ملوشی نه نوکری نه ابلا خبر ابلا خبره آقا زمانستا آقا خبر آقا خان بابا ما سره په خپله خبره کړې وه هغه چې د ډاکټر زوی د امریکې نه راروان دي هغه سره به ستا واده کړي د ډاکټر زوی سره نه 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 مړې تا به خان بابا ته ویلې نه که نه زموږ ستا مبارک وه څنګه ورته وویم زما ورونه به سم بد دماغه دي چې وخت موقع راشي نو هر څه به ورته وویم او که نه رښتیا رښتیا هغې ته ووایه چې نه هغې څه فیصله الټه کړې پرېږه Kuli da kuli da kuli
بابا لك بار مكابه يا ابو جلال خان ابو جيت دار ولا ما باسو لك تكون يمكن لك تكون قوي قوي خان بابا جاتا مشران بيجانا تكون غمونا بيجاري لك شران ما تكون غم سسك قول بچي دا فضل قانون پرېدا زمان پس دا مشرع پر کې مستا بسري د دې کور د دې جداد د دې هر څه مالک ته يې سوک خان بابا لوپټا پسر کو او کور کې نو او پاتې شو دې مو وره خبره مستا سودا ستې ته پسر دي او خدای تاسو ته ډیر عمر درکې زګان چې تاسو پسر خدا ټول نشي ساتي جلال خان بچي یو خبره یا ساتا خلق ته بوله ټول ورو جیدادونه دي خپل جیدادونه زیاتی دي او ته که پلان کړی خاصه دا ښه خبره ده بس الله خان بابا بس الله خان بابا نن سبا جیدادونه په پیسو نه د ټوپک په زور اخیستل کېږي د ټوپک په زور خان بابا السلام علیکم خان بابا وعلیکم السلام وعلیکم السلام نو خو زرانه بس خان بابا پیپر شروع شوی پیپر دې څنګه خري او خان بابا دا کوم مهنت چې وکړې زه خو دې کامیاب کړم دا مو په دعا ده خدا خان بابا زه پر زه واسه زه انا دې ډاکټر جوړنګي چې سبا ستاسو دوا علاج کوي خان بابا دغه نو سبق مو دا سره ځاګر د وخت او ګورا د زمانه ته ګورا او ته سبق مو پرېږده چې ته سبق مو یې بابا زما په کتاب کې د خزر یا کور دی یا کور بس ته دی وته وکړه بچه ستارون استاد و واده تقاضا کوي خان بابا سو پوشم بچه پوشم که ده ستا مور جم ده وی ده تا با تار سوی دیو خمان تاس ده مور پا بینه کسی کمی نی در کلی اوه بچه کنه وای خپل فیصله وای اوه بچه خان بابا خان بابا وایا بچی وایا خان بابا ما چې تاسو ته کوم لپټ نو کرے دا پاره ویلو زه غلط سره خسر جو کا بچی زکه چې دا ستاسو جون سوال دی خان بابا که چېرې تاسو زما د ژوند فیصله په ما پریښودی نو ما تاسو ته خپله فیصله ورکړه ټیک د بچي سبا هغه توجرې ته راغواړه ګوره منشي هغه ته ووایه چې بیا داسې نه کوي که بیا اوس یو ټکیزر چا ته ورنه کوم پوه شوې السلام علیکم وعلیکم السلام خیر دی مېرمه ما نه پېژنې جی خان بابا زه تاسو راغوښتلم خا تا احساس یم چې زما د ټول کور باندې چې ستا احساس سدې زما روح د سترو درو په پلیټ کې خوراک کوي خوراک د شل لکو روپو په ګاډي کې ګرځي شل زره روپۍ د هغې زما د خرچه ده
دا ته پورا کولی شي نه چې خو چې نشي پورا کولی نو تا دا سوچ څنګه وکړه چې اسمان به ځمکې سره ملو شي تا له خو زما نوکر په حیثیت کښه دی خو چې که دا ډرامه تا د پیسو دپاره کړي نو څومره پیسې چې دې پکارې ما نه واخله خو دا کلی بلکې دا خار هم پرېږده قسم په خدای چې چمتې دې پرېږدم نن خان بابا نه ما دا هر څه د پیسو دپاره نه دي کړي زه خو یار سره چپ چې دا نوم په خوله وانخلې کنې قسم په خدای چې دا خوله دې نه وینو ډکه السلام عليكم. وعليكم السلام. لازم نروح؟ جاوب نجينا. خان بابا رمان هرسوك. خان بابا خو خان بابا دي. جا بمخي خان. خان بابا خیرمارو خیر وختو تراغلو سپین جامع خیرمار می پړم بي دلولي د خان بابا خان بابا سر ورک پړلو کو نا ډیر سن ورک ډکه جولا می ولګه د ټول عمر د پاره ډیر دي دا ډیر خو کړو خان بابا زه به څه کار وکړم درنو خان بابا د خیرمار جولا ډکه مونږ به دا خپله جولای د ګلناز په قدمونو کې تشه
سرگی خماری لرم حسن نورانی لرم سرگی خماری لرم حسن نورانی لرم دیر دی پار مال زمان جان جان مشت سانی دیر دی پار مال زمان جان جان مشت سانی زرگی سرا نور با تو وقت دلتا ندیره اس با تو وقت ماسا زمان پر کور که دیره مافی بارم چتدا بوزی نمون بسکو خاوری بخرو تیرے گما تازو دی قیمت میں لوش خوزا ما پا جون دی نشی بوت لی استا پا جون کنا نستا دا مر نپس خو بوت دیشن کا خان بابا داستا ای گوردا دا دے اصل نسل سرے خان بابا تے پاس رسل سکے بر دمرا اگرنا جستا ای گوردا جابر خانا دے گوردا تے اس پہ مرازی دا غا اصل معلومی او بیادا خلیو جیدیا دا چی زمان گوردا خان بابا دا گرنا اصلا خار آغا مشهور دما جستا خوبونی آرام کرو خان بابا در دما نا ستا اینگور دا جابر خانا زمان پا جون که داست وقت آنه آرام کده چه زنی او دما اینگور دو رکم خان بابا تیتا دما موایا جابر خانا در دما وای دما نا دما مرونی خان بابا خدا به لبان خدا با دیر دم باید ما
زمانہ کورنا خان بابا دم زہ فرمو زمانہ کورنا خان بابا فرمو زمانہ کورنا خان بابا محنت کرے ظالم انسان دے کور کی زما یو سہارا خان بابا ہم ظالم مر پڑو اس ماں تخبل جان کور کی گھر محفوظ افکاری تو غم نہ کہو خدای بخیر کی خدای دا پارے مرانا مانا غا ظالم نے چند اللہ ری بوزا کنے سب امڑا شما اللہ دے نہ کی زبستا رو سر خبرو سمارو خپل پلارو نہ بخلو نو تا بس پری دی سو سا گور تا نظم گورا تو گور تا لاش زو پیو دو دریو زگ دے پیسو بندو بسو کو بیا وتا بس راش اس کے کرم کا ہے مرانا سر ہر سڑی دی کو ما سر تا غزالین نہ لری بوزا تو زمان رو خبرو من چی تو خورده راش زو پا خبر تاپ ازده شم او داغ زالیم نمیده دو مرده لی بوزم چی داغ دو بوجی تو سوری من تاپ مرده رو نمیسی سی امرانا امرانا
حرامه دا ته څه کوې؟ نو په دې کې زما څه قصور دی؟ قصور دې شته، قصور دې شته عمرانه، ولې چې ته د خپل زړه دپاره یوه جینۍ د خپل کور نه تختور غواړې. خو هغه ډېره مظلومه جینۍ ده، زه هغه ظالمانو ته نشم پرېښودی. خو عمرانه، تا دا سوچ کړی دی چې ستا په دې حرکت باندې ستا کور هم تباه کېدی شي، ستا د روح، ستا دروندار او ستا د ماشوم وراره د هغې ژوند هم بربادېدی شي. هغې ته به څنګه متلی چې د هغې خور ما بودلې؟ خو عمرانه، دیوالونه هم غوږونه لري، هر څه چې وي. خو هغه به زه د هغه ظالمانو نه لرې بوزم، هغه زه هغه ظالمانو ته نشم پرېښودی. گلناز مخل زمانو بخ بلخلا گلناز داخل باز تو را نفرد ولی که با تا دا پر سونه که ستا دیست تا پر مخبر پیار مرکو ستا دیست تا پر مخبر رور مرکو فار تا خبر ازت پروان ساته با که دا پر تا سر بینه کو بینه کو ام در سرا سبا آقا جون نده پکار پکم جور که تنی بکتر دیکه پیان سبا در بینه امتحان غستن غاری کنه تا امتحان در کولو که پیان بالا کلناس کستا سنی خوخ نفعولا پا دیتا با جمال سکر چستا را بخیر سما تا جون نده پنگا دی پنگا هر را تبا چه زمانم گلناز چی دایو ظالم انسان دی یو وحشی دی، خو ستا د مینې لیونی دی. که دی هر څنګه دی خو تا سره مینه کوي. که چېرې اوس هم تا د سره د مینې اظهار نه کړو، نو دی به ستا د مینې په لیونتوب کې مړ شي او ګناه به ستا د غاړې وي، ستا د غاړې وي. ته ډز اواز رانه وې ګلناز. جابر خان تا غټه لا اما بیرو دا تشتیا تا برخان زه تا سره واده ته تیار یم تشتیا ډېره خوشحاله یم. بیا ستا په دې سترګو کې اوښکې؟ دا خوشحاله اوښکې دي. خالد څه شو؟ خالده، خالده جلاله ګلناز واده ته راغلی. اوس زه غواړم چې زما واده داسې په دوم تاب سکم چې داسې په دوم تاب چې دنیا یې راسې داسې به کېږي. لاله داسې هېڅ فکر مه کوه. خوب نرازی پخوا کے پخوا کے پخوا کے میں جانا لود دے جانا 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 لود دے وہی جانا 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 لود دے
اسمانو د دے دول جہان جہانو د دے مال خوب ناراضی پخوا کے پخوا کے پخوا کے میں جانانو د دے جانان جانان جانانو د دے اوے جانان جانان جانانو د دے چزم کسان اخلی ٹول کائنات رپن وئی چزم کسان اخلی ٹول کائنات رپن وئی چزم کسان اخلی ٹول کائنات رپن وئی دایدا سوک میں پسنگل کے درما نرمانو دے مال خوب ناراضی پخوا پخوا کے میں جانا نود دے جانا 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 نود دے اوئی جانا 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 نود دے ناراضی چیخے نکڑی سلے تو آئی چ ناراضی چیخے نکڑی سلے تو آئی چنا راضی چیخے نکڑی لگا گلا سما دوخ کو باران باران اد دے مال خوب ناراضی پخوا کے پخوا پخوا کے میں جانا نود دے جانا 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 نود دے او جانا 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 نود دے تاوی نیستا نو مخلیستا ذکر کوی بخوب کے تاوی نیستا نو مخلیستا ذکر کوی بخوب کے تاوی نیستا نو اخلیستا ذکر کوی پر حرونو اوکے مزڑا دا گل پشان شانو دے مالا خوب نرازی پخوا کے پخوا جانا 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 نود دے او جانا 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 نود دے کودا اسمان اد دے ٹول جہان جہان اد دے مال خوب ناراضی پخوا کے پخوا کے پخوا کے میں جانا نود دے جانا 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 نود دے جانا جانا نود دے. حیا حیا
ما معاف کرو را ما معاف کا ولی چې زنور په دې کور کې تاسو سره وخت نشم تیرولی زه هغه الک سره وعده کوم کم الک چې خان بابا نه زما رشته وختلی وه ستا خور حیا جهان
دا کور ستاره شان په مطابق خو نه دی، خو بیا هم یو څو ورځ دلته ګزاره وکړه چې بهر د حالات لږ پیک شي، نو بیا د دا کور بدل کړو. اوس زما ژوند ستا مالک دی مرانه، زه به ټول عمر تا سره په کا ځمکه وي او که په اسمان، ژوندي به مې اوسېږي او نور به مې اوسېږي. عمرانه، مینا خو په نهاره خېټه نه کېږي که نه، مال در اوټې څه بندوبست وکړه شو. آغا نشتا بهر ته تلی او تسو کی؟ زد آغا خزم تر برونه پوری خوی خزم نوا وا من خوی خزم پیدا شو. عمران تو وایا چی کریم روڑی او زان سره دی واده نکانا مام روڑی کره نوڑا نو ٹک دری بجه با دلتا پولیس رازی کتا غواری نو نو دلتا پولیس رازی او کریبم درته معاف کړه. کچرې دې کور د زما تګ راتګ آزاد شي او فرده ختم شي. بکواس بند کا، تا له شرم نه درځي چې داسې خبرې کوې، ته خپله مور او خور نه لرې. خور هم لرم او مور هم لرم، ای معشوقه والله که لرم. ورکشه دلته نه ورکشه. ځم خو ځم د زړګي سره، تر درې بجو پوری نکانا مرا نوڑا. اے دلتا وٹک درې بجی پولیس راضی پولیس.
يا الله ده سيدي بكى من تعان كبات يولا كارو سبورو كي امران امران لغي شارد روبا جو بور امران لغي ده تخبا پولیس رازي سبا بسكي گي سبا بسكي گي سبا بسكي گي خورم لرم مورم لرا اي ما شو كوال لك قدر دري بجو پوری نکانا مرا نورا اي دل دور ٹک دري بجي پولیس راجی پولیس بدي دنیا نا پاو دنیا کیگی سما بلا سی استا بگریوان عمران استا بگریوان نور روپے میں مارے کر پیسے میں پکا دیا وہ ما کرانے کی ماں دی نہیں نشتا چیز هم کده ستاز هم دلاری سر اکسیدن شو و خدا چه خوی بچ که ایس فکر مکوا بچه تا سو که یری دمو بچه تا محفوظه داو گنه جه تاخ پر کور که دارا توی چه تو پاسرات دور پریشان را روانه خیر خوده Oh,
دې د پاره نشم تللی چې زما مشر ورور خپل پلار خپل ورور وژلی شي نو ما سره به څه کوي خو ژوندی پاتې کېدل ځکه نه غواړم چې زما غوندې کور نه وتلو والی جینکو انجام مرګ وي مرګم بایشی گناه ده بچه و خودکشی ده غیر نم گتو گناه ده اللہ تعالی تا دون نکره غب تیره و جتا دور تا سپتا لگی جتا کم ده دا غیر سپتا لگی دا کنا لالالا رسپتا نلگی ولی آغی سمکیو خورا او کسمان آغی چه دنیا پا کم گوٹ کی نو پیدا که اما تیرا ولی هر ځای مور پسې وکتو خو هېڅ پته یې نه لګي د ناکامې خبرې د جابر خان خوښې نه خوښې نه پچړې هغوی یې کومه ماتې ژوندي رانوسته نو یا ساتې چې تاسو به رانه په دې دنیا باندې نورې ساګانې نالې هغوی که په خار کې وي او که په کلي کې ماتے نہ والے بس چے اس کا سو سوچ کے سوچ میں کون خزش آیا میرا خزش نہیں گا یہ بڑے خیر سا تپی کرم کوا سب هغه د خپل لورو هند ساتم انا کله ما شو ما مې نو یو ښه دی نه ډیر ښه په پاتې جوړ شي دا بچی دا سوچ نه نه کوي چې مور دا که بچو د پاره چړي بد سوچ ورو کوي نه بچی خو نه پوي بچو باندې خیال ساتل ته مور خپل فرض دی اڅه خځه خبره ته ما یو کچر ته عمران ته خو نه نو کړی مې لو شي دا نه مليان چې حیا او د عمران واده مو گل پسنا سگل
وعليكم السلام. وعليكم السلام، بخير علي. يعني كنا في الدير وزوارو لخالك خير خو. بس لا سو مجبوري ميو ناغي دل اسي صاحب. سو مجبوري ويا. هم دل تستاد واده خبره كو تو مجبوري خبره. ولا لا. هم سر مسوق واده. چرچ مالدار جنيو بورا. اغي سر واده کو غلشکا. اغي نفس دیا منا بورا. منا بورا.
راوستو او په سړکونو باندې خوځار ګرځي یا لکه سلیم بچی دا چه پمنګم سکي کو سره په هيا باجي بدسکي اره بابي راز ویرټه مطلب دې هيا ور دته ملانفا مونږه د پلار وې دینو کله چې ورته خور مله شوې دا نو مونږه هم هېر کړو اوخه دې زه ورو دوشه آدھے پارا ہو تو ٹور پوٹن کے نہ سمجھ محنت کو مکار کو ما اس کا فرمائش نہ پورا کما او دے گئے تے او پختون کو تو بغیر اجازت مطلب سے خبر نہ دالا اگے سما پیسہ پلاسا چھولے دے اگے سب تک پولیس اس پکا نہ کو دس دس بار کیا ساتھ ہے شریف کور کے نام رورا دیٹی کوئی تا کور بالکل پاگل منگے مات چھو اوک مات نشو کیسے خلاق کنا تمیز خبر کہو کنے نخوا بنی تمیز اس طرف کو لرس ستا دی بچوڑے ستا ستا سو سا جانے ترانے پورے چلے دے کبھی پولیس ستاسو سے پتہ نہ ہونا کہ دلے اس ستاسو سا جانے بدے دنیا مانے ہاتھ میں اکڑے Thank you.
کاکا د خدای لپاره کاکا ما خو پرېږده کنه نه د مار بچی مار دی او ما دا قسم کړلې چې ستاسو د خاندان نوم نه خبرونم یا اللہ زتا تو پر پاک دربار کے ناشتے یا پرورتگارا تو خود ضرور نہ خبر ہے تو خود یہ دلو پی جانے یا اللہ تو داغی پر ضرور کے درحم بوارے داغی نے دلو ماتا پاک کی ماتا پاک کی عمران عمران سکسارو دل ټول خاندان ختم کو
قسمت اس پر زن کرنا چفکا وقت ختم سچ پا منظر دے نن باز مرے دا کی درد دا سمری اس مرے غوی چی نوکا خخی دا سے پختانو خویندو د پختو په ژبه کې د دې مینې انجام عمده کیدی شو کومې خویندې چې د کور دوشل پرېږدي هغه دا سوچ ولې نه کوي چې د هغوی پلار او درور څه قصور دی د چا چې هغه خور ده او لورې ده
آغا پلار جدہ پر لون دا خوشحالہ دا پارا شپا و رز محنت کئی داغی پا معمولی تکلیف بانے شپا و رز پر تکلیف کی دے رہے داغی دا خوشحالہ دا پارا داغ پر جون طول ارمانوں نے ختم کی نو آغا خوین دے دا کور دوشن پر خودو نمخ کی دا سوچو دے نکے جاغی پلار را پا دے مشرق سنگ وقت دے رہے دا خلق پی غرون تا بسنگ زان بیسی تاسو چې دار تا خوشحالی نشه ورکولی ناغی نا دا خوشحالی غستو تاسو تا حس حق نشتا دا غزم دا پیغام دے دا خودت با ما